السلام علیکم ګران دوستانو یو ځل بیا مشتاق پدرانه خدمت کې دا فیسبوک پولار د همانا پیرا کوټا پیج پر پاڼه باندې حاضر شوی تاسو ته نو په تحصیل بلوچستان کې او په انین کوسل الاسا کاریز کې مشتاق د ښکارا کوو چې کوم د BRSP بلوچستان رول سپورټ پروګرام جانب څخه د دې انین کوسل مستحق کم زکات چې پکې دی کم زکات د BRSP طرف ورکه کوي او کوم خلکو چې انمانه نشین کړی دی ګورو تاسو د ښکارا کوو چې واقعي دا شی د مستحقینو د غریبانو لپاره رسیدلې دی آیا کنور دی هیڅ چانه مان سپیکټر کړی دی ورسا د ښکارا کوو چیرمان ری سید ګور دی کور ودان چې موږ راغلی اسې دلته موږ د BRSP له طرف راغلی یو دا سټایپ وینم کونسل کې موږ له دا دوه کال څخه دا موږ کار شروع کړی دی بلکې درې کال وشو نو په هغه کې موږ مختلف کارونه کوو اولاري موږ دا کار وشو موږ خلک سره منظم کول کمیټې موږ جوړولې بیسیک کمیټې جوړې شوې کمیټې بعد موږ راولیار شلو دا د خلکو غا خلک چې خلک آگاهی نه لري بیا موږ خلکو ته آگاهی ورکړو چې تیلر په دې باندې سر خلاص کړي چې پر یو تیاګ چې دی هغه کې ډېر برکت دی نو بیا موږ دوی ته آگاهی ورکړو درېیم دا شی راځي په خلکو کې چې وي ډېر خلک دارنګه غریبان وي چې هغه وس نه لري چې یو شی واخلي یو شی په وکړي نو د هغه دپاره زموږ دا پروګرام دی موږ په یونین کونسل کې اووه پنځوس کسانو ته و غریبانو ته مسکینانو کونډو ته سامان ورکوو دا هغه دپاره موږ دا نن دا پروګرام جوړ کړی دی او دا نومان چې کوم دي دا موږ ته د سید کلي والا د هر کلي خلکو په خپله را کړی دي د دوی د خلکو په خوښه دا نما موږ اخیستی دي نو د هغو دپاره موږ دا پروګرام جوړ کړی دی او انشاءالله نن به موږ د دې ډسټریبیوشن کوو هر چا ته به خپل مال ور ورسو او دا به موږ د دې سر ته کړو تکرا ال اس او انایتلا کاریز یونین کونسل انایتلا کاریز د طرف سره به سیټ صدر ز د BRSP خاص کار د زمر د دغه سی او صاحب دی د محمد جان صاحب د هډ افیس طرف سره غلی د دې ډیر شکریا ده کوم چې زمر یعنی په ډیر وخت بعد کدا درته وایم چې په تاریخ کې دا اول ځل دی چې دا یو پروګرام دی زمر په کلی کې کیږي زمر په یونین کونسل کې د ډیسټریبیوشن په حواله باندې تر اوسه پر سیاسي حواله باندې نه پر بل یو حواله باندې دا یو پروګرام دا تر اوسه وي دی دا اول وار دی چې موږ د خلکو ته مثلا د کاروبار په لحاظ یا د دې د اساسجات یا د دې د دغه په لحاظ باندې یو کاروبار یو ژوند پر مخ بوځي هغه لپاره موږ د میژو د اوزی ورکوو چې دې خپل یو ژوند په وچه موږ د دې د BRSP ډېر شکریا ادا کوو چې موږ لپاره موږ دا کوشش کوو چې موږ نورم پروګرامونه دارنګه وکړو او پر مخ موږ د طریقې کار دا و دوستان د BRSP د جانب تاسو ویل دي چې امجان صاحب لو او دا غسخ مباد بیا د یونین کونسل نتلا کاریز د لسو کوم صدر صاحب چې مې رحمت هغه تاسو ویل دي او برته په یونین کونسل کې د لسو ممبر بدلا غادي هغه سبو مش پښتنه وکړو چې په دې پروګرام حواله سره د څه وای بدلا غا مش تاسو د پښتنه کوو چې یا د کوم نومان چې سلیکټ شوی دي چې نشاندهي شوی ده واقعي هم دا شی د غریبان تر رسیدلې دي که هسې یو چا نومان ورکړي دي زما استاد د برابر نه چا تر رسیدلې دي خپل کښنه بسم الله الرحمن الرحیم خپل جانب مر دې شي ته خپل عنایت لا کاري زلې سو د طرف سمور ودی شي ته زری غور ټول کتلې دي مش دا یو ولس کوم د لیسو باندې مرګري شي دي مش په دې باندې هر غریب خپل چانبین کړی دي ان شاء الله ورچا ته مش دا شی په خپل لاس باندې ورکو او پر پر دا شی مش ان شاء الله ورسو او ټول نمونه شي دي د مستحقینو دي په دې بالا باندې زدا وایم چې دا ډېر ښه پروګرام دی او پر مخ دې د مش سره د خلکو د غړو ولتاون وکي مش یې شکریا صحیح دا د هغه ملداري هغه پسونه هغه وزي کم چې د زکات په مات کې د یونین کونسل نتلا کایز غریبان ته د بلوچستان رولل سپورټ پروګرام تر طرفه ورکول شوی دی تاسو لیدلې سي دا هغه پسونه چې کم چفن بینفیشریز ولا هغه تر سیږي دوه دوه وزي یا دوه دوه کم دې میش چې ورکوي تاسو لیدلې سي کومه کوسره وکي څوک Thank you.
Я не могу.